سورة المائدة مدني سورة يوصل شل آياتنا دي شبالس بدي كي ركوغاني دي مصحف باعتبار سرا ترتيب جكم مصحف كي دي پينزم نمبر سورة دي نازل دو باعتبار سرا يوصل دولسم سورة دي دي مشهور هم دقة دي سورة المائدة ذکر چی دی که داغ دسترخان باش شوی دی دی کمی مطالبه چی نصاراو کردیو دی تا سورت العقود موی العقود ذکر چی دی که دا عقدونو دلوزونو باش شوی دی او دی تا سورت المنقذ وی المنقذ چی سوک دا سورت ازده کی اللہ بچکی دا عذابنا دی سورت دلاس او دیتا سورة الاحبار اموی احبار دکی چی دیکی دا یهودو دا مولیانو دا پیرانو باستے دا سورة النساء او دا دی مناسبت او ربط سورة النساء کی دا دیرو عقدنو باش شویده عقد دا نکا عقد دا ملگرتیا عقد دا ایمان دیر عقدونا بکی ذکر شوی نو دا صورت شروع کی گی پا دی سرا چی تا سو دی عقدونا پا بارک وفا کوئی بی وفای ونا کئی مقصد دی صورت چی سوچ بکی سڑیو کی نو غٹ مقصد دی صورت اگا دا چی اے مسلمانانو دا لوزونو او دا عهدونو بخیال ساتی لئے لوزونو دا مسئلہ معمولی مگنی گو رہے خواب پورے او صورت تا غیر پا رہے دغشان غٹم مسئلہ چی دیکھ بین شوی دا چی مسلمانان با دا غیر مسلم سرا تعلقات سنگ ساتی او که موضوعات لراشنو دیر خبری دیکھ سی عقیدہ بین شوی دا توحید فیصلہ بدا اللہی بعض قصے بکی بین شوی دی دا اہل کتاب و بعض احوال بکی بین شوی دی او دیر احکام بکی بین شوی دی دیر احکام بکی بین شوی دی او دا دیسی صورت تی مدینی دی نو دا خصوصی یا خاص دا مؤمنانو دا پارا پا دی کی احکام بین شوی دی او پا دی چی رزان پوکو پا دیر و مسلو با پوشی پا دی چی رزان پوکو نو پا دیر و مسلو با پوش پا دی که دا حلال و دا حرام و مسلو تفصیلا بین شوید او باز علماء ویوی وی چی دا حلال و حرام و تفصیل لطول نزید کم صورت کی شیر اگر دی صورت کی جا دغشان دا مسلو با کی دیر بین شوید پا زور سرا چی او شیح حلال ولا و حرام اول در اللہ کار دی بل دی چا کار ندی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ الذین آمنوا اوفوا بالعقود اے ایمان والو پورکی لوزونا پورکی لوزونا عبداللہ ابن عباس وی وی دی که هر اغسط داخل دی چی اللہ حلال کری دی اللہ حرام کری دی قرآن کی را لیگلی دی نو دا طول لوزونا پورکی ذکر چی تا ایمان را وڑے دے او دا اللہ سر دی دا لوز کردے دے چیزا بستا منما نو دا طول پا لوز کی دن را ادین مراد یو خاص لوز ندے ادین مراد اگل لوزون دی چی کم منگ چا سر کردی دی دا اللہ سر نو دن بکی اگل نور لوزون مرا گو کم چی تا دا اللہ دا بندگانو سر کردی دی نو عام حکم شو احلت لکم بہیمت الانعام حلال کریشی ویدی استاسو دا پارا
چارپایان د حیواناتنا ساروی او بهیمۃ الانعام غوا او میخه ګډه بیزه اوخان دا په بهیمۃ الانعام کې راځي چې خوراک کوي نو واپس یې د خولې له راولي او شخوند پرې وایي دا ستاسو لپاره حلال دی الله وایي نو بعضې راشي تپوس کوي چې دا میخه حلاله ده که حرامه ده نو دې نه څه ثابت شو حلاله ځکه چې میخه په بهیمۃ الانعام کې ده نجي وي نوم راته وښایه نو چې نوم ورته وښایه نو بیا په کې نورې قیسې شروع کړي او عجیبه خلک دي وته دې میخې ته حلال وایي که نه وایي او حلال دي نو تو ته ولې حلال وایي و امام صاحب په مذهب یم نو امام صاحب د ځان نه حلاله کړې وه که دی ومنله چې امام صاحب سره د تحلیل او تحریم فیصله ونو دا خو د کفر خبره ده نو دی به هم وایي چې امام صاحب د کوم ځای نه مسله راویستې ده قرآن او حدیث نو دا موږ یې د کوم ځای راوباسو موږ خو چې هم وایي چې میخه حلاله ده نو کوم ځای کې حلاله ده قرآن او حدیث کې إلا ما يتلى عليكم مگر هغه چې لوستلی کېږي په تاسو باندې هغه حرام دي لوستلی کېږي په کوم ځای کې په قرآن کې ځای په ځای تېر نه شو او دې سورت کې هم را روان دي چې دغه حرام دي غیر محل الصيد شيء نحلال قانون كي دخكار وأنتم حرم كالتي تاسو بحالات دا إحرام كي دبل مسألة يرى دا سيري چي يسره ويجي زمان دا پار ساروي حلال ديو دا و بحر حال كي دي اخكار بم حلالي نيو مسألة بيان شو چي نا حالات دا إحرام كي بخكار نكوي غير محل الصيد دا منصوب دے پا حال سرا یعنی شئی نہ حلال گنون کی دخکار وانتم حرم کلی تاسو دے احرام پا حالات کی ان اللہ یحکم ما یرید یقیناً اللہ فیصل کی داغ سچوی غواری یا ایوہ الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ اے ایمان والو بیزتی مکوی د نخو د الله د نخو د دین د الله د دې بیزتی مکوی هانو مفسرین بیا څوک وایي دا شی څوک وایي دغه څوک وایي دیسې خو دا عامه شوه یعنی د الله د دین چې څومره نخې دي د دې به بیزتی نه کوي نو په دې کې احکام رالو دننه حلال او حرام در الله دین نخی ندی علماء جمعتونا در علم کتابونا او دیس بسی بیازا ازتمنی میاشتی در آغا ساروی چی در قربانی در پار روان کردی روان شوی یا خلکو روان کردی حاجی عمره کون که دا اللہ جمعات تراتلون کے اٹھولی خبر پکی دن نران وَلَشَّهْرَ الْحَرَامِ او ندمیشتی عزتمنی دا دیبن بیزتی نکی وَلَا الْهَدْيَ وَلَا الْقَلَائِدِ او ند قربانی او ند امیل والا ساروی دا عدتو مخی چکم ساروی بیران کرد دا اللہ دا پارا ناغی تب امیل ورا چولو چی سوک بتا سو نوی نو دیدی با عزت کی وَلَا آمِّينَ الْبَيْتَ الْحَرَامِ او ند قصد کونکو دکور عزت والا
یا اراده کون کی یا راتلون کی او چار خبره کی تا اللہ کور تا جسو کرازی دا غوی بیزتی با نکوی ولی در اللہ را دین نخی دی او دا اللہ میلمانی دی چی مؤمنی ناغد اللہ دا دین دا هر خبری قدر کئی دا هر خبری دا سڑے مثال کی عالم دے یا دا سڑے قاری دے یا دا سڑے دیندار دے قدری اوک ہاں دا سڑے پمخی گیر دا پمخی گیر دا ای دا سی دا اللہ بندگان دمر دا اللہ دا پاسل کی دا اللہ قدر کول دا اللہ دا دین قدر کول دا اللہ قدر کول تو پوئی بکو دے دا اللہ دا دین قدر کول دا اللہ قدر کول دا مطلب دے یبتغون فضلا من ربهم ورضوانا چی لٹی فضل دا رب اخفلو رضا منتیا سوک دا بیت الحرام تجی روان تی وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَاسْطَادُو او کل چی اوزی تاسو دا احرام ننو اخکار کوئی دا امر دا اباحت تا پارا دا یعنی وستاسو دا پار اخکار حلال شو وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ او تیز دی نکی تاسو لرا دشمنی دی قوم ان صدوکم عن المسجد الحرام پا دی وجہ چی دوی منکڑی وی تاسو دا مسجد حرامنا ان تعتدو چی دا حد نتیر شئی حدیثی نچی چا دسر دشمنی کڑی او تاسو دا غی دلاسا دا حد نواوڑی نزکر بعض مفسرین وی چی دا آیت وی نازل شوی مسلمانانو اراده کردی و چی منگ با دا دی مشرکانو سر آگا سوکو اکسی چی منگ سر کردی دا و منگ بیم بنکو و منگ با پیم لاری دیسی کو و دغکو نو اللہ دا آیت نازل چی سید دوی خطاو سر زیاده کردی دا اللہ دا کور نمنا کردی خطاو سر زیاده نکو وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى او مرست کوئی دیو بل سر پنے کئیو بتقوا کی دا عام قانون والا چی دا تقوا او دا نیکی پکار کی با دیو بل سر ہر قسم مرست کوئی نو دا غشان وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدُوَى او مرست مکوئی دیو بل سر پا گناہ و پا ظلم کی وَاتَّقُوا اللَّهُ وَيْرِيْقَيْ دَلَّانَا إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ يَقِينَنَا اللَّهَ سَخْتْ عَزَابُ وَالَدِي مخی ہوئی چی ستاسو دا پارا ساروی بحیمت الانعام حلال دی مگر آگا چی اللہ حرام کری تاسو الوستری ناگا سری دلتے بیانے حرمت علیکم المیت حرام کڑی شوید پتا سباندی مردارا والدم وینا کم وینا چی بیدلی دم مصفوحا ولحم الخنزیر وخد خنزیر وما اوہل لغیر اللہ بے اوغا چی آواز پورتشی دغیر اللہ دنزدیکت تپار پاغی باندی والمنخنقا او مرئی خپ کڑی شوی پا مرئی والا زور کڑی سایتی ویستی والموقود او ٹکولی شوی پس اچی ٹکولی دا اغا گڑ بیزا ساروی او وجلی دی والمترد دیا او رارگر او آغا چی رو لیگی رو غرزیگی دا دنگ زینا دا غرنا دا بل زینا رارگختی دا او ملشوا نو دا سدا حرام دا والنطيح او پخکر وحل شوی بل ساروی پخکر وحل دا یا وحل دا مر شوی وما اکل السبع الا ما ذکیتم
او اغا چه خوڑلی درند زناور مگر اغا چه حلالی کئی تاسو ها دا طول پا دیسر حلالی گی خود کم زینا دا منخنقنا اغا نا اغا چه غیر اللہ دا پار پی آواز شوی چه را تاگا بم چاڑا با پیراکا گو یا بم حلالش اخو دا غیر اللہ دا پار حلال کرد اغا نا حلالی گی خود دا چی پا مری والا زور کرده او دا چی رارغخته ده او دا چی تکوله ده او دا چی پخکرواله شوه ده او دا چی در این دزن آور بی عمله کرده ده کسا پا کی او حلال ده کو نو بیا حلال ده وما ذو بحال النصب او آغا چی حلال کرده شوه پا بوتانو بانده دام حرام ده یه چی بوتانو دا پارا حلال ده وأن تستقسموا بالأزلام أو حرام شوي دي دا چه تاسو تقسيم مالو موي پا غشو سرا دام پا غا وقت كيو طريقا چه خفل قسمت أو تقسيم بي پس مالو مو پا غشو سرا أو ذكر روايط كي رازي أزلام چه دي دا پا سل كي دا جمع دا أو يوي ظلم دي ظلم آغا ظلم ناغا پا ضا سره او دا پا ضا سره ده ظلم ده دی طریقه داو چه عربو پا جاهلیت وقت که بدوی پا یو لوخی که دری غشی وروا چه ور او پا یو باولی کل افعلو که پا بل باولی کل لا تفعل مکو پا درین بسن لی که نیچی کار با کم کو یا غیب رویستو که بیو وی که یو بس ویره دا کار بکیی خواه مکو ویروی دیکی خیر نیشتی سپی نیشتی بیرو وله او یا بی پیلی کلو چی امرانی ربی زمان رب ما توی چی ویک یا دا چی زمان ربو چی میکو او یا بی پی ایس نولی کلی بدریم دا دوی طریقه و هلوی دا طریقه ندا الحمدلله منت خوش شریطی و خیست طریقه بیا خوالید چیو کار مباحی او تا سوچ کے چیوی کم او کنا نو منگتا اللہ دا استخاری طریقہ دا رسول اللہ علیہ وسلم پا جبرا قولی دا چیل اللہ سر مشورہ ہوکا دا سر طریقہ شو چی غشی گزاری ہو قسمت معلوم ہے ذالیکم فسقو دا کارونا نافرمانی دلویا اليوم یئس الذین کفروا من دینکم ننو رزنا امیدش والکافران دا دین ستاسونا یعنی بس نور دا کافران امیدون سشو امیدون ختم شو فلا تخشوهم واخشون بس میرے گئی دا دوینا و یرے گئی زمانا سبحان اللہ دا آیت اليوم اکملتو لکم جکم کی لگیا یو من دا دا عرفات پا ورز نازل شیو او رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا حجت الودا کیو پا آغا موقع باندی دا آیت نازل شیو اليوم اکملت لکم دینکم ننو رز پورکو ما تاسو لر دین ستاسو و اتممتو علیکم نعمتی او پورکو ما پتاسو باندی نعمت خفل و رضیتو لکم الاسلام دینا او غرمی کو تاسو لر اسلام دین پتور فمن اضطر فی مخمصا بس سوک چی مجبور شو پا سخت الوگا کی گورا مخ کی مسئلہ دا سر آوانوا چی دا دا حرام دی منس کی وی دین می دبانی پورکو بیاغا مسئلی تا خبر آوا پاشو اسے مناسبت تے پدی منس کی دے خبر یعنی دا دین چی اللہ تا سول در کڑے دا دا نعمتی دبانی پورا کڑے دے نو آگا دا دی کنا دا چی حلال و حرامی رتوازی اکڑی
بسوک چې مجبور شو په سخت لوګه کې مخمسه سخت لوګي ته وي غیر متجانف لاثم نو دی کګیدون کې ګناتا مخکې تفصیل تیر شوی چې زیاته کوونکی بنی شهوت لر غیر باغ ولا عاد شهوت لټوونکی بنی فإن الله غفور رحيم نيقين الله بخون كي رحم كون كيدي يسألونك ماذا أحل لهم تبوس كي دو استانة سحلال شويدي لدوي دو پارا مخي الله غصة ذكر كو جي حرام كري نو دا سج دي جنا كم حلال دا سدي قل أحل لكم الطيبات وایا حلال کړی شوی دی تاسو لره پاک شي زونه اصل داره چې د خوراک سخاک هر پاک شي سره حلال دا اصل شو ها نو دا الله موږ ته خبر آسانه کړه ځکه چې حرام لګ دی او حلال ډیر دی اوس که الله دا حرام موږ ته شمارلې حلال چې دا حلال دا حلال دا خبره به ډیره ګرانه شي نو اصل داره چه هر شيء حلال ده إلا آغا چه شريعت حرام کرده بحرام وما علمتم من الجوارح او آغا چه تعلیم ور کرده تاسو دخکار کون کو حیواناتونا مکلبین چیز غلون کی تاسو تعلمونهن مما علمكم الله خودنه کوي تاسو هغوی ته د هغه څه نه چې خودنه کړي ده تاسو ته الله دا هم ستاسو دپاره حلال دي ښکار الجوارح هغه حیوانات چې په هغو باندې ښکار کیږي لکه سپی شو باز شو یا بل داسې حیوان چې هغه په ښکار کې استعمالی مکلبین تاسو زغلون کی هغی لرا شرط پکی دا دی چې تعلمونهن مما علمکم الله چې تاسو دوی سکڑی علم مولا ورکڑی علم دسی چی بخکار چې بخکار مدد کری چې ورتوی ودری گا ودری گی چی ورتوی زا زی او چې کله څه شی ونیسي نو د ځان دپاره یې نه نیسي هغه چا چې لیږلی هغه دپاره یې نیسي فکلوا مما امسکنا علیکم نو خورئ د هغې نه چې بند ساتلي هغوی تاسو لره واذکروا اسم الله علیه او یادوئ نوم د الله په هغې باندې رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي فصحيحين كده إذا أرسلت كلبك المعلم كالجي تخبلا غسبه وليكي جي تاول ده تعليم وركره ده أو نم ده الله دي واغستو نو جي سيد الرودو أغبيا أغبيا حلال دي خوره نو صحابي رسولك ده وجلي ويك وجلي مي سخبرنا إلا قبل سپیو سره شریک شوی نو بیا نه ولی یو دا دی بل دی چې هغه بل سپی خو د ځان دپاره حمله کړې ده ځکه چې دلته الله وایي فکلوا مما امسکنا علیکم چې ستاسو دپاره یې بند ساتلی فانک انما سمیت علی کلبک دویمه خبره دا ده چې تا بسم الله په خپل سپی ویلی ده ولم تسمى على غيره فدي بلخوي ندوي لكن نزك بيتي ما نجا بعض علماء التدا فايدة ذكر كوي دا علم أو تعليم دومر وچت شهره چه اغا سپه بكين پده نور سپه وكي غورشو اسپه دا سد لاسا غورشو تعليم دا لاسا چه پوها و تملاو شوا نسپه پا نور سپه وكي غورشو واتقوا الله ويريقي دلانا إن الله سريع الحساب يقينا الله زري ساب كون كيري
اليوم أحل لكم الطيبات ننرز حلال كريشي ويدتا سلر باكشي زنا وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم أو خوراك داغ كسانو جور كريشي ويدي ورت كتاب حلال ديستا سلر أهل كتاب زبيحة حلالة إلا كمن تبت ولقي شاير دا بلاني دا غير الله بنومي على علي يا دا على الأول طريقة غير شرعي دا نبيا بين أخر نور دا غوي زبيحة زمن دا بارا حلالة وطعامكم حل لهم أو خوراك ساسو حلال دي دا غوي دا بارا والمحصنات من المؤمنات او پاک دامن خزید مؤمن خزونا اکمی حلالی دی او کمی حرامی دی تفسیر سورة النساء کی تیر شوی نیج دی والمحصنات من الذین اوتوا الكتاب من قبلكم او پاک دامن دا کسانونا چی ورکڑے شوی دی ورت کتاب مخکستان سنا ندیم تفصیل تیر شوی پا کم سورت کی بقرة کی اذا آتیتموهن اجورهن کلچ ورکی تاسو اغویت مهرون داغوی محصنین غیر مسافحین نکاہ کونکی بیئی نبیئی بدکاری کونکی ولا متخذی اخدان او نبیئی نیونکی دپٹو یارانو کنکاہ کوئی نو پس ای شریع طریقی سرے کوئی ومن یکفر بالایمان او چاچے کفر کو دا ایمان سرا ادھا ایمان نمراد دلتا دا اسلام احکام دی او چاویلی دیوی دا بعد اختلاط تپارا دا بالایمان چاچے کفر گڑ وڑ کو پا ایمان سرا فقد حبط عملو نيقيناً برباد شو عمل دادا وهو في الآخرة من الخاسرين أو ديبا باخرتك دتاوانيانو نيي